وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ديك وصل زجر وركي بكتمان حق باني شدا أهل كتاب شدي عزونا پیش كي در رسول انكار كي بعزر باطل باني نديدا كتمان حقي باي ولو زجر وزورنا وركي وإذا أخذ الله ميثاق الذين او کله چې اصلي والله طلاق لك وعده را کسانو نه اوت الكتاب چې ورکلی شي او ته کتاب اهلي کتاب لتبیننه للناس چې خامخا تاسو به بیانوئ دې لر خلکو ته وضاحت بلایي کوي دلته تبیین دې تشریح ته ویل کېږي لتبیننه للناس چې خامخا تاسو به وضاحت کوي دې خلکو ته یو نفسي بیان یو تبیینی تبیین تشریح ته ویل کېږي ولا تكتمونه تاسو باندې پټو یا لرا فنبذو ورا ظهورهم دیو ورځو یا لرا روس رشاګان خپلون د غټ کتاب چې کوم دیو ورځاو الکتاب ورا ظهورهم اخره شان څنګه ورځو لري دا کنایه ده ترک العمل لا محاورم دادا زمنګ محاورم دادو د عرب محاورم دادا چکله یو څوک د یو خبرې نه نفرت کوي او دارنګ یاغه باک نه کوي او زما خبره شاته غرزولې ده وای دیو کتاب ور ځو شاته مان اغیل ته څه توجه ور نکلا واشترو بی ثمرن قلیلا او دی واسری پای باندې پیسې لګي مانا دنیا په غور کلا کتمان حق یو کو نبی چې کله راغې دیو د نبی نه انکار وکړو ولې هلته دکانداري خرابېدلی که نه فبی سما اشترو نو ډېر بد دی هغه شی چې دی اخلي چا دنیا ده لا تحسبن الذین یفرحون بما اتوا دا بل زجر دی او بل قباحت هغه دارې چې یو د بیدینۍ کار هغه دی وکړي نو په هغې باندې دیو د خلکو ستاینې غواړي او چې دین کار اندې کړی په هغې باندې دی خوشحاله وي دا سبب نزول بیان کړی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ صحیح البخاری کې نقل لی عبداللہ ابن عباس فرمایي چې کله کله به نبی صلی اللہ علیہ وسلم د یوې خبرې د معلومات دپاره د دې اهل کتابو نه تپوس وکړو د مولیانو نه ناغي و ته خبره غلطه بیان کړه مسله به ورته واضح نکلا حق به پټ کو الټه خبره به وکړه نو په هغې باندې به دی خوشحاله مو چې دا کوم حق خبره مته بیان نکلا په به خوشحاله وو چې ګوره حق هم پټ کړه دی خبره مته واضح نکلا خو بیرته به د نبی د طرف نه ستاینې م غوښتلې چې دیو زموږ ستاینې وکړي چې یو ګوره دی مسلې معلومات لعلاغه دی راک نو په دې به خوشحاله مو چې یاره موږ ته حق بیان نکړو او غلطه خبره مته وښودله بیرته مې به صفتونه هم غوښتل چې دا صحابه او دا نبی زموږ صفت وي کې چې ګور هغه دې بیان یې راته وکړو خبره راته بیان کړه دا صفت په ډېرو خلکو کې شته نو الله دا آیت نازل کړه الله وایي زما هغه نه شي پټېدلې نبی ته هم غلطه خبره بیان کړه او خوشحاله پیامې وایي او به صفتونه هم د خلکو دا خوښوي چې یاره زموږ خلک صفت وکړي نو الله وایي زما نه شي خلاصېدلې نو دا آیت وایي د دې باره کې نازل شو ټیک د الفاظو کې به عموم دی لکه اور اوس بیانوم لا تحسبن الذين تغمان مکو پاک اسانو باندې يفرحون چای خوشحالي کوي بما اتو پاکار شي دی وکړه دے پاکار شي دی وکړه دے اسره بیان د مسلې باطلی غلط مسلې بیان له پای خوشاله هم دی چې موږ ته خبر ورکا دی او دارنګي بما اتو سره کتمان حق چې حق هم پټ کو نو په دې خوشحاله هم دي صحیح خبر هم ورته ونکړه ویحبون دی خوښه ګڼي یحمدو چې دی صفت وکړلی شي بما لم یفعلوا پاکار شي دیو نه دی کړی چا مسله حق هم ورته بیان نکړه نو په دې باندې دی باندې دی خوشحاله هم دي خو دا مسله حق ورته بیان نکړه او غلطه مسله بیان کړه نو په هغې باندې صفتونه هم غواړي چې دا نبی زموږ صفت وکړي یار دا خلک ګور مسله راته بیان کړل هغه دا حالاله چې مسله غلطه بیان کړې ده به امام ابن القیم رحمه الله او بیان کړی دي
چې دا آیات بیا عام دی د ډیرو اهل بدعت هم شامل لی ډیر بدعتیان چې کوم دي نو هغوی په بدعاتو باندې خوشحاله دي بدعت کوي په هغې خوشحاله دي یفرحون بما آتاهم مراد وی ابن القیم څه وی هغه وی دا بدعات مراد دي بدعات کوي ویحبون یحمدو بما لم یفعلوا او دی خواه گرنی چی دی دیو صفت دیو کلیشی پاکار چی دیو ندے کرنے اغسر اتباع الكتاب و سنن چی دی کتاب و سنت تابداری پری خودلی دا پا دیو دخل کو صفتون غالی زمان صفتون ہوئی کی بدعات کے پای خوشحال دی دا پڑیر بیدتیانو کی دا صفت شتنے ہوئی حاصل ادادے چی اکثر اہل بیدا بدعات کے پای خوشحال دی ولی حلت بکی خیر دی مڑی دی کنا خیٹی بکی مڑی کی یو پیسی بکی میلاوی گی بیدتیان رو بلکار نہیں سیوار پیسو نا ار ٹیم کی دی وی پیسی کرچی معشوم پیدا شی وقی و تازانو کی وی پیسی راوالا وی بے جی کل رو سنیکای تڑی وی پیسی راوالا آئی کم تی پیسی واری چی کل مل شی وی پیسی راوالا وی پیسی تیاغلی پوچ زور بانی او دا سی بانی مانی والا ورزی دی اہل بدعو تا چی حیران بشی ہوتا لیکن مشہور یو قول بکی مشہور یو قسم دا پدی اہل بدعو کی یہ بیدتی وی لاغا چرتا یو کس مڑو نوی دا غسڑی واسکٹ پاتی شیو وی دوی علیہ چیار دا واسکٹ خوٹیر مزدار دے دا تیا غسل غاڑی وس ناغا زوید اگا واسکٹ باگوستو دو تا چل جوڑ کدی بیدتی مولا بیدتیان خود سے کئی کرن دو تا چل جوڑ کو تیویل ایو عرز ویلی آرستا پلار می بیگا پا خوب کیلی دلیو دیر پا خیستا حالات کی خوشحالو دیو درو خوبو نم دیر جوڑی کنن حیاء خوالا نورجی کنن درو خوبو نم دیر جوڑی او بائی که بید نبی گستاخیم پا کیو کی پلانه جلسه لراغلی ادکا نبی پا جلسه کی سکی نو وی خوب کی میولی دا جی ستاپلار مولید خوشحالا ہو ویل خواہ ویلی یار یو خبر رات وکل ویل ازوی تا ویل وی ویل سیر تیویل ویل رات ویل چی زما واسکرد تی واغا زما ازوی سر دی واغا تیوی و در بکی دل ازوی پوی واغا جرت مواحد ورا تخکاری که ام پی پوی واغا ورد ویل تاسرٹیم کی پا خوب کیلی دلی ویل ویل ما پا دولس بجی دش پی پا خوب کی دلی ویل آقا ویل دو بجی بیرت ما لراغلی و ما تیل چی بچی ازال لیا گونده آقا ورتویل سر اپلار خو غرد دلا نده ما تیل سوی تا تا بل سوی ویل دسی چلو نده خلکو لورزی نا اهل بدع کارده او کی چی بدعات کئی پا دیبانی خوشحال دی خیٹ بکی خیابادی دی او کتاب و سنت پا ایبانی عمل پر خودل دی نو پاغی دا خلق و صفتون او غالی چی دا خلق زمان صفتون او کی چی آو دا مولی سے بھی اس اختلاف نجوڑی دیر خسرے دے کنن نا چام دا خود او نا چا دا بدری دا چام لاستا غا نپاسی وی دا ایچی دے دے لیسے بھی شہید دے کتاب و سنت دی پڑکڑی دی پا دے بائی دا خلق و صفتون او غالی زمان مولی سے دا مسئلے نکی روغ رمت سڑے دے ویحبونا یحمد بما لم یفعلوا دیو دا خواقی چی دیو صفت اکلیشی پاکار چی دیو نا دیکھڑیں چا کتاب و سنت بیانا ولی دا امام ابن القیم میری بدائی و تفسیر کی یو دریم قولی کی داریں یہ فرحون بیما آتاو دار جہاز سر لگی منافقان جی کو منافقان دیو با جہاد تلانر جہاد دا اپادی شول جہاد نا اپادی شول لپدی بانے و بیا دیو خوشحالو یاری خرج تلینی وزداد تکالیف چا برداشت کول یفرحون بیما آتاو اثر ترک الجہاد چی کلب نبی بیر تراغی صحابہ برال دیو برالو تو عزرون بے پتا پیش کول بانے بے پیش کول یو قسمون بے کول نا قسمون مسمون بے وک لودار یا دروغ بانے بے وک لی نو پا دے بانے میں بیدن نبی صفت ہم روختا چی دا نبی زمان صفت ہوگی چی آو دا واقعی دا خو دیر غٹ مجاہد دے خو غریب تا سعوزر ہو نو ویحبونا یحمد بمالم فی افعالو دا لئی ببارک ہے یہ طول تا دا لفظ شامل لے لا تحسبن اللذینا تگمان مکو پاکستان باندے
يفرحون چي خوشالي کي بما تو پا کار چي دي وکړي دي چا بدعات دي او داري کتمان حق دي ويحبون او دي خوخي يحمدو چي دي صفت وکلي شي بما لم يفعلوا پا کار چي دي نه کړي فلا تحسبنهم گمان مکو پدي باني بمفازتي من العذاب پا بچ کی دلو دا عذاب نا دی بولی زمان سا بچی ولهم عذاب علیم و دید پار دی عذاب درناک.